د ټوپک کنداغ له لویې ډبرې سره ولګېد. له پورته وړې تیږې راورغړېدې. سړي په بیړه د ټوپک خوله پورته سیخه کړه. ټیټ شو. یوه وړه ډبره یې راواخیسته. ببر بوټی یې پرې وویشت. څو یې ټوپ کړل. سړي سړه ساه واخیسته. طوطي ته یې وکتل. ویې ویل یو ځل مې په سیند کې کبان نیول. له ونو لوی یېږ راووت. مجبوره وم اوبو ته مې ور ټوپ کړل. بلې غاړې ته ووتم. سړی د باران د رڼو اوبو ډنډ ته ودرېد. کېناست. په اوبو کې یې خپل مخ ته وکتل. خړې شونډې یې موسکی شوې. زرو غم دې څومره ژر وخوړم. پر اوبو کې یې پر اوږه ناست طوطي ته وکتل. ویې خندل. د زرو له مرګه راوروسته مې خپل مخ ته نه و کتلي. توبه! یو ځل، یوازې یو ځل، څومره وخت؟ نه پوهېږم، خو د زرو له مرګه یوازې څو میاشتې تېرې وې چې په جونګړه کې غونډل وچیچلم. تندی مې خوړین شو، آینه نه وه. د چینې په ډنډ کې مې خپل مخ وکوت. خو اوس بده بلا رانه جوړه شوې ده. ککرۍ ته مې وګوره، لوڅه ده. د مخ ګونځې مې سم سیوري لري. د 30 کلن سړي نو دومره زوړ مخ وي. سړي یودم وخندل. په اوبو کې یې ګوتې ننایستې. څېره یې رنګه شوه. ویې ویل ورک یې که، ښکلی یا بدرنګه، پروا یې نه لرم، زرو نشته. ولاړ شو. طوطي ته یې تر څنګ وکتل. ویې خندل. دومره بد مه راته ګوره. د زرو تر مرګ مخکې داسې نه وم. هوار مخ او اوږدې څڼې مې درلودې. د زرو پر زنګانه به مې سر کېښود. هغې به مې په ګڼو تورو ویښتو کې نرۍ ګوتې تېرولې. د دنیا خوند پکې پروت و. سړی غلی شو. یودم یې وخندل. یوه ورځ په ګوتو کې توره سپږه ورغله، خو د زرو تندی ګونځې نه شو. پوهېده د ځنګله ژوند و. شامپو او د نریو خاښونو ږمنځ به مو له کومه کوله. تر غرمې یې زما ویښته سره واړول. خوند یې کاوه، خو بله سپږه یې ونه مونده. په سبا یې جونګړې ته نږدې سابه پخول. ورغلم. سر مې پر زنګانه کېښود. لنډه یې رایاده کړه چې ویښته دې پاک دي، بله سپږه نشته. خواست مې ورته وکړ، خو دې خندل او همدا یوه خبره یې ټینګه نیولې وه. جونګړې ته ننوتم. د ایږ د پوستکي تېره ویښته مې سره واړول. خپلې ناولې جامې مې وکتلې، خو سپږه نه وه چې پر اوږه یې کېږدم. زرو ته ووایم چې وګوره دا سپږه مې اوس له ویښتو راولوېده. هغه ساعت مې له خدایه یوه سپږه غوښته، یوازې یوه سپږه. که پاچا وای نو هماغه وخت مې ټوله پاچاهي په یوه سپږه ورکوله. سړی غلی شو. طوطي ته یې وکتل. ویې ویل راځه، په ګل پسې راغلی یو. روان شو. مخکې لاړ. بېرته راوګرځېد. ولاړې هسکې تورې تیږې ته یې په ځیر وکتل. په بیړه یې د تیږې پر سر د مرغانو وچه چټلي پاکه کړه. کېناست. پر تیږه یې لاس تېر کړ. سترګې یې ډکې شوې. په ټول غره کې تر دې ښکلې تیږه نشته. ویې ټوخل. په سوځېدلې ساه یې وویل دا ځای و. تر ډبرې راوګرځېد. ویې ویل د ډبرې شمال خواته 3-4 ګامه فاصله وه. ټوپ یې واچاوه. 1 2 3. ودرېد. شاوخوا یې وکتل. بل ګام یې واخیست. 4. کېناست. په خوند یې وویل ستړیا ارزېده. شین بوټی یې ور وشکاوه. طوطي ته یې وکتل. پر ډبره ناست و. د ټټر مړې شنې بڼکې یې باد پړسولې وې. ورغی. ورته وګوره غوټۍ یې لا نه دي سپړلې. خو زړه ته مې لوېده چې زرو همدا بوټی راښودلی و. سړي پر خپلو تېرو نوکانو غوټۍ خلاصه کړه. یوه پاڼه یې خولې ته واچوله. په خوند یې وویل نه یم غلط، خوږوالی لري. بس یوازې پاڼه یې نه دي سپړلې. په دې غره کې به د ایله د جوزا اخر ته هډونه تاوده شي. ټوخي واخیست. له خولې لاړې باد شوې. له بوټي یې څو وړې غوټۍ ورټولې کړې. په غروي کې یې وسولولې. ویې ویل یوه ورځ مې لاس په اره ژوبل کړ. زخم یې نه سره ورته. له زرو سره همدې غره ته راوختم. هوا توده وه. ګلان مو په اسانۍ پیدا کړل. زرو د ګلانو پاڼې په خپل غروي کې وسولولې. زما پر لاس یې کېښودې. ښه مې په یاد دي. زرو همدې ډبرې ته ولې لګولي وو. سړی غلی شو. سولولې غوټۍ یې د طوطي پر مات وزر کېښودې. طوطي کریژه کړه. سړي وخندل. خو ما درد نه احساساوه. یا به مې زخم ته پام نه و. زرو ته مې کتل او پر خپل لاس مې د هغې د تودو ګوتو د لګېدو خوند اخیست. خو ته نه یې ګرم. زما زیږ لاس او د زرو پستې ګوتې ډېر سره لرې دي. غلی شو.
له خپلې لمنې تراډه وایسته. د طوطي وزر یې پرې وتاړه. ویې ویل د زرو د خولې خبره درته کوم. انا یې کوچۍ وه. په یوناني دواو ښه پوهېده. دې ته یې هم د ځینو بوټو رازونه ویلي وو. نه پوهېږم. زما لاس خو ټک پتری شو. ولې به نه جوړېده؟ د زرو ګوتې پرې لګېدلې وې. ټوپک یې ور واخیست. طوطي یې پر خپله اوږه کېناوه. مخکته روان شو. څومره چې لاندې ته د سیند د اوبو شنهاری تېزېده، سړی یو ځای ودرېد. طوطي ته یې تر څنګ وکتل. ویې ویل ته به وږی یې؟ لاره یې چپه کړه. پر یوې لوړې وخوت. بېرته کته شو. په نرۍ دره کې د شاتوت زړې ونې ته ودرېد. پورته یې وکتل. ویې ویل لا خام دی. په تګ کې یې وویل دا ونه هم راباندې ګرانه ده. زه او زرو به کله کله ورته راتلو. زرو به د ونې لاندنۍ پاڼې په پخو توتو پسې اړولې، خو ما به د هغې په توتو ککړې سرې خولې ته کتل. سړی سیند ته کته شو. یو دم یې وخندل. اوس به دعا راته وکړې. ټوپک یې نیالګي ته ودراوه. پر ملا کړوپ شو. غټه ډبره یې واړوله. تنده یې تریو شو. نشته. د سیند څنډې ته ورغی. بله ډبره یې ورغړوله. یو دم یې د دواړو لاسونو غریوې سره وجنګول. پیدا مې کړل. طوطي پر یوه هواره ډبره کېناوه. ټیټ شو. لاس یې د طوطي سترګو ته ونیوه. په دوو ګوتو پسې سور اوږد چینجی ځړېده. سړي په خوند وویل نه پوهېږم، ماهیان خو یې په شوق خوري. چینجی یې د طوطي مښوکې ته نږدې پر هواره ډبره کېښود، خو طوطي ور ونه کتل. د سړي تندی تریو شو. فکر نه کوم چې ته تر ماهیانو د پاکخوره اوسې. زه په همدې سرو چینجیو ماهیان نیسم. بس تر اوسه یو چنګک هم خالی نه دی راختلی. سړي د خپل زاړه کمیس غاړه خپلې پزې ته ورنږدې کړه. ویې ویل دومره بوی یې نه ځي، خو اوس تیار د سیند غاړې ته راغلی یم. کمیس یې وایست. د پښتیو هډوکي یې راوتلي وو. تر ښۍ اوږې لاندې یې د مرمۍ د لګېدو نښه ښکارېدله. کمیس یې په اوبو کې وواهه. بېرته یې پر هواره ډبره کېښود. د کمیس پر غاړه یې یو موټی لندې شګې وموښلې. اوبه یې پرې تېرې کړې. ونې ته ور وګرځېد. کمیس یې لمر ته راوځړاوه. بېرته طوطي ته راغی. ویې ویل خوښه دې، ته به وږی یې. سړي وټوخل. ویې ویل دومره هم نه یې راباندې ګران، خو د زرو له خاطره دې عزت کوم. پوهېږې د جونګړې پر سر د چارمغز په ونه کې یوه طوطي ځاله جوړه کړې وه چې غاړې یې تیرې لګېدلې، خو د زرو له لاسه مې کار نه پرې درلود. زرو ته یې خوند ورکاوه. ډېره یې ورسره جوړه وه. طوطي اموخته و. څړمونه یې به راغی او د لومړۍ واورې تر اورېدو مخکې به یې ځاله پرېښوده. زرو به خندل. ویل به یې چې زموږ ژوندۍ جنتري ده. یوه غرمه په جونګړه کې ویده وم. د زرو چیغې مې واورېدې. په بیړه د باندې ووتم. زرو د طوطي مات وزر په خپلو ګوتو کې ټینګ نیولی و. علت مې وپوښت. په ژړا کې یې رایاده کړه چې د طوطي چغارې شوې. پورته مې وکتل. کوچني باز له ځالې پورته کړی و. وړا یې نه شوای، لاندې راولوېد. طوطي مې راواخیست. پر سترګو یې خړه پرده راغلې وه. یوه شېبه ژوندی و، بیا مړ شو. د زرو په وینو سرې ګوتې مې په خپلو لاسونو کې ټینګې ونیولې. هغې زما پر اوږه سر کېښود. په ژړا کې یې وویل ځاله خالي شوه. سړي د طوطي د مښوکې لاندنۍ برخه په ګوته ووهله. ویې خندل. اوس پوه شوې چې ولې راباندې ګران یې؟ سوړ اسویلی یې وایست. که دې زما زرو لیدلې وای، یوې خندا یې وزر در جوړاوه. ولاړ شو. راځم. د ډبرو خوا ته ورغی. شاوخوا یې وکتل. له سکرو یې یو سکور راپورته کړ. بېرته طوطي ته راغی. په خوند یې وویل ښه دې کړي. ډاډه یم چې د چینجي په خوړلو به نه یې پښېمانه شوی. سړی پر هواره ډبره پړ مخې پرېوت. طوطي یې تر څنګ کېناوه. سکور یې په 2 ګوتو کې ونیو. ویې ویل اول به د زرو سترګې درته راسم کړم. داسې د زرو سترګې تورې وې. د سترګو کسي یو څه غټ ښکارېدل. ها، په دې ترتیب. یو دم کېناست. رسم کړې سترګې ته یې وکتل. تنده یې تریو شو. دا سترګه غټه راغله، خو د زرو سترګې وړې وې. دومره اوږده باڼه یې نه لرل. ښکلې نه ده. له زرو سره غټې سترګې ښې نه ښکارېدې. واسکټ ته یې لاس ور وغځاوه. پر انځور کړې سترګه یې تېر کړ. ویې ویل له سره به یې جوړه کړم. په دې ترتیب. وړې او یو څه اوږدې کرارې سترګې. داسې. اوس د بلې سترګې وار دی. د زرو د دواړو سترګو ترمنځ فاصله لږ ډېره وه. ها، دا یې هم بله سترګه. نیغ کېناست. ډبرې ته یې وکتل. په خوند یې وویل
دې ته وایي د زرو سترګې. بیرته په ډبره ور ټیټ شو. اوس یې د پزې وار دی. شیبه وروسته یې سکور یوې خواته کېښود. د لاس څنګله یې ډبرې ته سیخه کړه. لاس یې تر زنې لاندې کړ. ډبرې ته یې وکتل. یو دم یې واسکټ تر کونج ونیو. ویې ویل د زرو پزه دومره هسکه نه وه. د واسکټ ژۍ په خپله ژبه لنده کړه. د رسم کړې پزې لاندینۍ برخې ته یې ونیوله. طوطي ته یې وکتل. ویې ویل دومره بد مه راته ګوره. 12 کاله مې مکتب ویلی. د رسم نمرې مې تر ټولو ډېرې وې. ډبرې ته یې وکتل. زرو یو څه لنډه پزه درلوده. په دې ترتیب پزه یې د سترګو له منځه نرۍ راجلا شوې وه. خو وروسته لږ پلنوالی پکې راغلی و. داسې سړي سر پورته کړ. بیرته پر ډبره ور ټیټ شو. اوس یې د خولې وار دی. لاندینۍ شونډه یو څه ډکه لیکم، خو پورتنۍ شونډه یې نرۍ راغلې وه. سړی کېناست. خړې شونډې مسکی شوې. دې ته وایي د زرو خوله. هماغسې سره راټوله ده، خو سور رنګ نشته. د هغې شونډو سرخي لرله. تر غومبورو لاندې ژور ځایونه مې څنګه هېرېدل. ټیټ شو، خو بیرته نیغ کېناست. نه، زرو په دې رسم کې نه دي خندنې. دا وړې ژورې یوازې په خندا کې راتلې. د هغې په خندا پسې خفه یم. هو رښتیا، زرو پراخ سپین تندی درلود. د ویښتو رسمول به یې تندی ښکاره کړي. پر ډبره پرېوت. ویښته یې تور ول، کټ مټ لکه دا سکور، خو دومره سپېره نه ښکارېدل. بس خدایي ځلا یې درلوده. یو دم یې تندی تریو شو. مات سکور یې اوبو ته واچاوه. ویې ویل نه پوهېږم، تر باران یوه ورځ مخکې دلته ولمبېدم. یخني مې وشوه، اور مې بل کړ، خو فکر کوم وروستي باران له سکور سیکه ایستلې ده. سړی ستونی ستاغ پرېوت. لمر ته یې وکتل. سترګې یې پټې کړې. طوطي، لمر تر تا بختور دی. زرو یې لیدلې وه. غلی شو. ویې ویل زرو له ونې ټیټه وه، خو نرۍ ښکارېدله. په تګ کې به یې تور ویښته لملا بیل ورسره تلل. سړي سوړ اسویلی وایست. سترګې یې پټې کړې. ویې ویل طوطي، کاشکې دې زما وړه پاچاهي لیدلې وای.